Iară Jamală, raviște-i, Jamală. Zi da fikr oam, dacă dunia خلق وای ګول ول د نه لکا گی. وای دا دنیا څرخیږي. خدا غا گی د ګوره دا د زیوس څرخو ما. وینه؟ وینه؟ ګدا د اګی د موږ وینو څرخ. څرخی. دا دنیا موږ ول نه وینو څرخی. ډیر ساده سره ته په دا فکرو کې زه بیا په دا فکر کېم چې د هغې خو نه دروازه لري نه د لاندې سه نه د سره سه خو بیا هم دا وګوره د جسه دغه چرګه راوځي څنګه ته خو ډیر ساده سړی زه بیا دا فکر وایم چې دا غاګي خدا د بند ده نه شاوخوا ګرد پوش بند دی کول په دروازه ده کول کور دی دغه چرګ څنګه ورننوځي زه بیا دې ته سوچ فکر وړ مشر راغلی د دسه په پوښتنه وکړه دا ډېر هوښیار سړی دی مشره څه نامه دی ستړی مشره دا زموږ جنجال دی موږ وایي دغه هګۍ چې د ګول وول ده نه په دې کې دا چرګ څنګه ننوځي دی وایي دا چرګ څنګه ځنځه راوځي راوځي دا څنګه ایسادی مشره ګوره والله تاسو هم ګوره دنیا چیرته ورسېدله تاسو په کومو خوبونو په خیالونو کې یاسئ پاڅېږئ د جومات وخته جمع درېږي بوټان نه راپټوئ مشر پر ځای خبره وکړه زه څونه چې ځمه